انسان ته درې غېږې ورکول شي د مور د حرم نه وروسته درې غېږې ورکول شي یوه د مور غېږ چې کله بلوغت ته ورسي بیا د ریاست غېږ له راشي بنیادي انساني حقوق دا ګزې مواري چولولې کي درېیم اخري غېږې چې کوم دغه د قبر څلور تر پس خاوره ده نږدې او لنډه خبره دا ده د مور د غېږ نه ماشومان ورانم لکړ کمور کا گئی نہ پارے تے تب بغی کی چکم دیا گیا انہوں نے ہم لکھو داری اصد دیوا پیسل ہو کیوا تے تب گئی زمار پر اشتا ہو کو نشتا بس یا با تے برملا انکار ہو کی چو نشتا برملا انکار باتی ہو کی زمار وسن دے بیابا گورم اب دیزے کے پروتین کو چاہو جدہ مو پر تیرا بانی چلے یا با منو انتا حد پوز رائے کی خدا واو رئی اچھے سچو کون سو اول بزانی آتم یا بل سے کئی دلتا نو بدیت رکھو بانے تالا من نظر بدیت پارا تمہیں دل بنا چیو تکرنو ناو کو سب ہے دیا بدیت پارا یا مضبوط لا یا عمل جوڑا والغواری اکی قومی مشران دہر سیاسی پارٹی یا عضو نمائندگان اور ہر آگا فیصلہ چی دن نے دی وکی بے قوم لراوری چی دا پیسلہ دا قوم اتا تا منظورا دا قوم ای منظورا دا بے پاگلانی مخک قدمون ایلو زما دا وسیعت مطابق زما دا علم مطابق سر چو پوری چی یو آواز شوانی یو منزل بی نیتا کلی چی دیتا رسی دل دی پر هاگ پوری با دک اشان مرم دک اشان بخا کیگم فک اشان بدل ترازی پا مابا هر چه کئی چه چلی دی مرزی رو را بانی کئی زما ذاتی رای دادا به هر پاتی دوا یا دری نو مندگان چه چون رزون من شدان مناسب گنی او قومی مشران دی یوزه اوتا کی وسته اوتا کی ال تا دینا طول چی بیا با بل ځای د دې غم د کور نه لږ لرې مونږ وټاکو یا ستریم یا ښار یا بل ځای هلته به راټول شو دننه به دې یو الهي عمل ته کړی او به د قوم په مخ کې کېږي که دا قوم پرې رځو هغه باندې به مخکې لاړو باسو قدم بهلو که قوم پرې نه رځو قوم به یو بل الهي عمل راکړي هلته به لږ انتظامات هم وي اواز به هم رسي او بیا به تاسو باندې یو فیصله وکړو تاسو خوښه ده د مور د حرم نه وروسته درې غېږې ورکولی شي یوه د مور غېږ چې کله بلوغت ته ورسي بیا د ریاست غېږ له راشي بنیادي انساني حقوق دا ګزې مواري چولولې کي درېیم اخري غېږې چې کوم دغه د قبر څلور تر پس خاوره ده نږدې او لنډه خبره دا ده د مور د غېږ نه ماشومان هم رانه مړه کړه کمور کا گئی نہ پارے تے تب بغی کے چکم دیا گئے انہوں نے رمڑ کرو داری اسد دیوا پیسہ لو کیوا تے گئی زمار پر اشتا ہو کو نشتا بس یا بتے برملا انکار ہو کی چنشتا برملا انکار بتے ہو کی زمار وسن دے بے گور مب دے کے کو تین کو چاو جے نو پاس دا بن یا بمن نو انت حق زرا کی خدا واوری اچھی سچو کوم سو اول بسانی آپ کو یا بل سے کئی دلتا نو بدی تر کبانی تالا من نگر ندیے دے پارا دل بناسیو تکرر نو کو سب ہے دیا ندیے دے پارا یہ مضبوط لا یا عمل جوڑا والغواری اکی قومی مشران دہر سیاسی پارٹی یا ادوان و مائندگان او هر آگا پیسلہ چی دن نے دیو کی گئی قوم لراوری چی دا پیسلہ دا قوم اتا تا منظورا دا قوم وی منظورا دا بے پاگوانی مختی قدمون آلی زما دا وسیعت مطابق زما دا علم مطابق اور چو
فوريچي يو اواشاني يو منزل دي نيتا كلاچي دي ترسي دل دي فرحاق فوري بدك عشان مرم دك عشان بخخيقم فوق عشان بدل ترازي فمابا هر سكي تخلي دي مخزي غرابا نكي زما ذاتي راي دادا پارٹی دا یا ترې نمائندگان چې څومره زموږ نشران مناسب غني او قومي مشران دی یو ځای وټا کی وسته وټا کی هلته دا ټول شي بیا به بل ځای ته دی کم د کور نه لګ لري موږ وټا کو یا ستریم یا خار یا بل ځای هلته به ټول شو دنه به دی ولا هی لای عمل ته کړی ابل قوم په مخ کې کی دی کدا قوم په نزاو اگر باندې به مخ کې لار وراسو قدم بالو که قوم بنا رساو قوم به یو بل لای عمل راکي هلته به لږ انتظامات مې یواز به م رسي او بیا به په هغه باندې یوه فیصله وکړو ته زموږ خوښه ده بالکل.